نه باز با بوله وارزم زا بس ورلم باز نه نه باز ورلم باز خیر ده خیر ده السلام علیکم السلام علیکم احمد ګل دا ما ده کله کله دفتر ته راشي او چې راشي نو په زوی د خلص ذکر نی او بچیان نه ادي خو ستا ذکر کوي ما بیمار هم ډیر سو کال او شو او دا غریب چې راشي نو ما ته ستا د بیمارې جړه هم کوي ما وته یو ځل هم خو کا بس دې غټي کو یې خیر ور ما را پیدا کوي دا بوډا د پارځه کې منډه ترډوي دا څه کوي په باجی دا باجی ګرځي په دې موده کې باجی ګرځول کول ډیر ګران کار دی اوس خو وخت نه لري اوس خو وخت نه لري اوس وخت د پیری د پکاره شل کور کې یره په دون بچانو کې دا څه به به ورا به دره په زو په نه راکې دا نو نه مور نه یو دوران خو به تیر کړي کنه خو دا هم تیر کړي څه جمع کړي دي نه دي نو سه جمع کړی مړی کړی دا مل لای ودونه کړی ډونه واټ کی چې سه مړی شی بیا د خستا کړی دي ایس مله په غټلې دی په بچو پتا شو بچو پردو ته دا ډونه کړی اما دا رو بوډا نه دته دا ډونه کړی خو مې کونډه شو هغه سه دا په بچی تعلیمونه کړی دي دا دا کړی دي موږ څه کړی موږ څه کړی خو لا کوم لا څه پیدا چې کین سه مړ شم لا تا ته پای لا څه دغه شم تاسو ما ته پاتې شې دانش اسلام آباد نه علاج چالو نه پیسې راتلوس نشته ډېرې پیسې غواړي اوس کړي دا سر کاغذ دې ورکړه به ډېرې دې زړه باندې هغه کوو نه باندې اوس دا پیسې تا چې ګوري نو خپه کیږي برا تک نه خپه کیږي زه ته تا خپه کیم چې دا ته مال کم دین بس یو وخت تیر شو کنه پکا تا ته زامن وی چې مونږه کا وداس کا ته لا ته ویل خپل من تام خاطر نو وی یو چې دا کی بس ته مونږ کا نو غي نو وی یو عمر یې مو کې یو بل را باندې کو خو دې و سره خو کې خو ډیره ولې عمر کې خو ما سره اجي شپ ته مونږ په یو ځای تری په یو جس کې کنه او کنه ته جوړ نه وی غا جس کې وړې باندې وینو د کاکا جی دی بوجو دی د کویا باندې نشمته مشر دی مې ما ډیر خدمتونه کړې دي په گاډي کې غازو دا ګرځې دونم هغه ما ته د مام را کړې ته ما د جی په تورا کړې دا زه خدای ری بچو لډیر جندونه ورکې یو خري ته پوز دی نو څه کړل دی بلی ټول رز ناس ته پدې کوټنې کې سو سوچ فکر دی ټول سپرې کوټنې سو فکر کوم نو ما دا طرف ته بچو ته خپکیم چې غریب باندې دي بخیر اجی سے تا خشتہ سا غزل ٹاپا و نمکے نو چو دے او دی خان دی کنا فقا میں وات ویر کلو چم رین راغن پ ما س چل زری ڈو نہ منم یو شی ما س خپل کوٹا کے غیب اندا غیب تن سور کلا کر دی ڈو خوشی کر کدی ما تھ وئی ام وتی مڑ با در زیب گانے ما تو لو او دپلا پر سارے د منم نہ پٹک نہ پوئی گم او دی صفا ٹکی کی او چھ ما تھ سنی زی ہور تھرا بور ما احمد گل لالا واس خدی ہا خستہ واس دی اے احمد گل لالا دا صاحب اچھا دینا اللہ ٹول سبب کی خدا آواز بل ماشا کنا تراشی اومن کیرا بس بیا مون ددی زینوزو نو بس خیر دے گرمی کے ناسم خو بس مون تا پتر زمون د غریبانان اومدا قجون دے می د خشتہ خشتہ سندر نیمو تکل کر کو چڑی خکی کی کنا کی ور تغگی کی دم آواز د زوی آواز د ٹول ور تغگی کی چتن بر پخوا س اس اوریدل چ ما تو وایا وا د چ سوین و سارے خبر سخ سخو تو وای چ بیا زو خبر خوان کی کنا او ویزار اسو ویزار زار اسو خدای دی وتا تا تاله شفا در کی چته وته ژوند دی او خدای دې دلم شفا ورکي وس طاقت دی او د دې خدمت کوم او د کی راته ما د دې او خوشاله دي نن اړو فرما او د بل توس نه څه د بل لاسه نه پاتې کی زه ما د اړخ نه وته او خشته شان سس غزل وته رکوډ شان وی چې بیا زم فني مش پکري आवाजونه تور بلبل نه خادا خو گشنا دی بیل کو زمانہ دنی مش پی سندری خوان کی
تور بلبلا نخادا ہو گشنا دی بیل کو زمانہ دیرہ میرا بانی ہے جی سے بہت پدر وشتلی بدعا در تک بنا تور بلبلا نخادا ہو گشنا دی بیل کو زمانہ دما دی خودی دیر قدر کرے دما کی اڑا دچھ چسکی دنگیره مانا مشره دچھ دما کم خدمت کړي نه هاي دا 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 پروگرام را ختمو ما بابو زم کنه زم دا پروگرام ختمو ما بس یو دو خبرې کوم بیا زم رب زه ها ور چر وات پات نه نه سکوم نه زو نه نه ما دا خزا خزا کوم خزا تی شو ته خدا خو دا دا ما کړو خر سکو هم لیدله اے را خدای پاک داسې خواګه خلیدی دا مند ګوتو نزی دا خواګه خلی دا مو د ګوتو نزی لکه اے او نو د قویم بیا بیا په سده قسم مېم کړه لکه د موټی نه چې خو رزی زنا خواګه خلک دی پښتانه درنه خلک دی دا هغه خلک دی چې دا بیا نشو پیدا کولې دریس په تکاله مې چې غوالي قدرمنو احمد ګل استاد او زما مورجانی په سختو کې دی تکلیف کې دی بس نور اسم نه مې خو بس د ګودریدل پکار دي چیر ژوند له خوشي پدی پیره کې بودی سخ ورا کې پدی پیره کې د منګلو بدی سو شو کې سم نه غواړي نه گاډي غواړي چېم غریب غریب خو بس مور د کنه دونه سخ غواړي مال خو دی خیر ورځ نه نه خیر ځه خیر ځه کاپ نه غواړي الله دې دې تم خفدا مې خفګان دي نو د مور د خفګان مې تاسو ته کې خو د مور د چغې سوري دي تاسو تم کې خو د احمد ګول له خو مې تاسو ته کې خو مرګرته وسر غواړي چې وسر ودریګو اللہ بخیر کیا جی صاحب لاسا میں لو کچھ او بابو دعا ڈے رکھا واخا السلام علیکم